د سلورم ټولګي 25 لوست ته راغلاست. السلام علیکم، څنګه یې ګرانو زده کوونکو؟ زه ښه یم او هیله لرم چې تاسو هم جوړ او صحتمند اوسئ. امید که جور و صحتمند باشین. خوش هستم که پس از یک وقفه کوتاه مجدد در خدمت شما هستم. چند وقتی را مصروف امتحانات خود بودم که نتونستم متاسفانه به آموزش های زبان پشتو برسونم. انشالله پس از این باز کار خود را آغاز میکنیم و سر زبان شیرین و وطنی خود کار میکنیم. لطفا همراه ما باشین و تا انتهای ویدیو با دقت به درس ها توجه کنید. پیش از اینکه درس را آغاز کنیم لطفا یک لایک زیبا برایم بگذارید. موخه، هدف: د متن سم لوستل، صحیح خواندن متن، لیکل، نوشتن او د سیلاب له زیانونو څخه د ځان ساتلو پر لارو چارو پوهیدل و شناختن از این که چطور از جان خود در مقابل سیلاب ها محافظت کنیم. پوښتنه: سوال: تاسو کله د سیلاب له خطر سره مخامخ شوی است؟ آیا تا به حال در معرض خطر سیل قرار گرفته اید؟ پسرلی د بارانونو موسم دی. په دې وخت کې باران اوري. بهار موسم و یا وقت باران ها است. پسرلی بهار، بارانونو باران ها، موسم دی وقت هست، اسناد هست. په دې وخت کې در این وقت باران اوري، باران می بارد. سیلابون جوړوي، سیلاب ها را جور می کند. سیلاب ها جور می شوند از این باران های زیاد. خو ډیر سیلابونه د اوړي په موسم کې د ډیر او تیز اورښت له امله رامنځته کیږي. خو ډیر سیلابونه، اما سیلاب های زیاد خو به معنای اما هست. د اوړي په موسم کې، در موسم و یا فصل تابستان، اوړي به معنای تابستان است. یک ویدیو جداگانه در مورد اوقات و فصلهای سال جور کردیم که لینکش را اینجا میمانم. حتما پس از اتمام این ویدیو را هم تماشا کنید. به موسم فصل تابستان در ډیر او تیز اورښت عمله به دلیل بارندگی های شدید و تیز و فراوان، ډیر فراوان، تیز، شدید، اورښت به معنای باران، اورښت و یا اورښت باران، لعمله به معنای به دلیل، رامنځته کیږي به معنای رخ میدهد، اتفاق میافتد. معنای کاملش این میشه که اما سیل های فراوان در فصل تابستان به دلیل بارندگی شدید و زیاد رخ میدهد. هرڅه لکه کورونه، کرنیزې ځمکې، ونې او بوټي له ځان سره وړي. همه چیز مانند خانه، زمین‌های کشاورزی، درختان و گیاهان را همراه خود حمل می‌کند و می‌برد. هرڅه، همه چیز، هر چیز. لکه مانند، کورونه جمع کور به معنای خانه یعنی خانه ها، کرنیزی ځمکې زمین های کشاورزی، ونی، درختان او به معنای یا بوټي، بوته ها، گیاهان، لزان سره یعنی همراه خود. زان به معنای جان و خود هست. لزان سره به معنای که همراه خود وړي، حمل میکند و میبرد. لدی عمله باید زده کوونکي د تیز باران پر وخت ځانونه امن ځای ته ورسوي. به این دلیل باید شاگردان و یا دانش آموزان در هنگام باران فراوان و یا تیز خود را به جای امن برسانند. لدی عمله به این دلیل باید زده کوونکي
شاگردان اینجا سرگنده آمده که جمع شده. زدکونکی مفرد هست و زدکونکی میشه شاگردان. در تیز باران پر وقت، با وقت باران تیز و شدید، زانون خودشان را امن زایتا به جای امن ورسوی برسانند. در پولونو لاندی و ندریگی و یا و ندریجی، در زیر پلها استاد نشوند. پولونو جمع پل به معنای پلها، لاندی زیره، و ندریگی استاد نشوند و یا و ندریجی. دریگی از ریشه دریدل به معنای استاد شدن هست. و ندریگی به معنای استاد نشوند. او له هغو ځایونو څخه چې د سیلاب دراوتلو امکان ولري و از جاهایی که سیل احتمال بیرون آمدن را دارد. له هغو ځایونو څخه از جاهایی که، ځایونو جاها، چی که د سیلاب دراوتلو بیرون آمدن سیلاب، راوتلو بیرون آمدن، بالا آمدن، امکان ولری امکان دارد. زانون لوړو ځایونو ته ورسوي، خودشان را به جاهای بالاتر برسانند. زانون خودشان، جانهایشان را. لوړو ځایونو جاهای بالا، لوړو یعنی بالا، مرتفع. تا به معنای به، ورسوی برسانند، ببرند. ترسو ورت زیان و نرسیگی، تا به آنها آسیب نرسد. خب عزیزان، اگر تا اینجا ویدیو براتان مفید بوده و از درس لذت بردین، لطفاً لایک را فراموش نکنین و اگر هنوز عضو چینل ما نشدین لطفاً سابسکرایب کنید تا بیشتر بیاموزید. اما برای مرور و درک بهتر خوانش یک بار دیگه از روی متن میخوانم و لطفاً این بار همراه ما آهسته آهسته تکرار کنید تا لهجه و خوانشتان قوی تر شود. سیلاب پسرلی د بارونونو موسم دی، پدی وخت کی باران اوری سیلابونه جوړوي. خو ډیر سیلابونه د اوړي په موسم کې د ډیر او تیز ورخت له امله رامنځته کیږي. هر څه لکه کورونه، کرنیزې ځمکې، ونې او بوټي له ځان سره وړي. له دې امله باید زده کوونکي د تیز باران پر وخت ځانونه امن ځای ته ورسوي، د پلونو لاندې ونه دریږي او له هغو ځایونو څخه چې د سیلاب د راوتلو امکان ولري ځانونه لوړو ځایونو ته ورسوي ترڅو ورته زیان ونه رسیږي. و اما لغات مهم درس: پسرلی، پسرلی، بهار. موسم، موسم، فصل. اورخت، اورخت و یا اورشت. باران. تیز، تیز. شدید. کرنیزی ځمکې، کرنیزی ځمکې. زمینهای کشاورزی. ونه، ونه. درختان. بوټي، بوټي. گیاهان. لدی عمله، لدی عمله. به این دلیل. و اما فعالیت درس: برای فعالیت یک بار متن را بخونین و یا مجددا ویدیو را گوش کنین
و در بخش کامنت بنویسین که اگر سیلاب بیایه چه مکانهایی را تخریب میکنه و یا با خود میبره. لطفاً به پشتو بنویسید که همین جمله مکمل داخل درس هست، میتونین از خود درس استفاده کنید. و اما برای کار خانگیتون یک بار از روی متن بنویسید و یک بار صدایتان را ریکارد کنید و بخونید و از طریق آیدی تلگرام برای ما ارسال کنید. د خپل لایکونو او خایسته نظرونو سره زموږ ملاتړ وکړئ او نوې درسونو ته انتظار وکړئ. زموږ ملاتړ لپاره ویډیو لایک او شریک کړئ او زموږ د چینل غړي شئ او موږ ته خپل هغه ملګری معرفي کړئ چې د پښتو ژبه سره علاقه لري. امید که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه. اگر میخواهید از ما حمایت کنید لطفاً این ویدیو را برای یکی از دوستانتان ارسال کنید. تا در آینده شما را به الله پاک میسپارم. پاما خدیخه، د خدای پامان.